ملګرو په دې ویډیو کتلو کې زمونږه او ستاسو پیده ده او چې په کومه ویډیو کتلو کې زمونږه او ستاسو پیده ای نو مونږه تاسو له پکار دی چې هغه ویډیو مونږه د سر نوالی تر اخره پورې ګورو. ملګرو راغلی ما قبرستان ته په د ټول نمخ کې زه ستاسو نه ډیره زیاته بخنه غواړم ځکه چې تمنیل ما د بونیر وینز ورکړل او ټایټل مې هم داسې ورکړل نو ډیره زیاته بخنه غواړم. ملګرو ما ویل چې زمونږ د رونه چې دی دی عبرت واخلي او مونږ هم واخلو. ملګرو ډیر خلک وایي مونږ به د ګنا نه څنګه بچ کیږو. نو ملګرو د ګنا نه د بچ کیدو ډیره اسانه طریقه ده. مونږ به څنګه بچ کیږو د ګنا نه؟ مونږ به داسې وکړو چې قبرستان ته به ډیر ډیر ځو. څوک چې قبرستان ته ډیر ډیر ځي انشاءالله انشاءالله چې د هغو خلکو نه به ګنا بلکل هم نه کیږي. ملګرو تاسو ته درخواست دی او چې خپل پنځه وخته مونځ کوئ تلاوت کوئ او جنت ته د تللو کومه لاره ده؟ ملګرو یو دوه چیزونه درته ښایم چې سورت یاسین یاد کئ او سوره رحمان یاد کئ. انشاءالله انشاءالله چې الله جل شانهونه زما امید دی چې مونږ او تاسو به جنت الفردوس ته بوځئ. ویډیو لایک کئ، کمنټس وکئ او زمونږ چینل سبسکرایب کئ.